کرونا ویروس ته او کنړیوال اقتصادي سیالي دا. السلام علیکم ملګرو، د ټولو نوړاندې زموږ چینل ته نوی راغلی یاست نو مهرباني وکړئ د نورو جالب معلوماتو لپاره زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او فیسبوک پاڼه در سره خوښه کړئ. کرونا ویروس ته او کنړیوال اقتصادي سیالي دا. اوس چې د لویو استعماري ملکونو د وسلو جوړولو فابریکو بازار سوړ شوی دی، نو اندېښنې داسې دي چې کرونا د انسان په لاس یو جوړ شوی ویروس دی. د مارکیټینګ لپاره نوی بازار ته عرضه شوی دی او معلومات داسې ښایي چې حتی واکسین هم تیار جوړ دی، خو نړیوال مشتریان ورته پیدا کوي. چې کله د میلیارد نه زیات تاجران پیدا شول، بیا به د کرونا واکسین بازار ته راعرضه کړي. نو که یو واکسین په $100 خرڅ کړي، حساب یې ولګوه چې څومره ګټه کوي، او که نرخې $200 ته لوړ شي څومره ګټه به وکړي. اوس خو نو تقریبا 2.5 لک کسان ورباندې مبتلا ثبت شوي معلوم دي. بل طرف ته چین پر امریکا اعتراض کړی چې دغه ویروس امریکا جوړ کړی دی، خو امریکا په دې اړه څه نه دي ویلي. هغوی بیا دعوه کوي چې دوه ورځې وړاندې واکسین وازمایه. د کرونا ویروس تر ټولو ډیر ناروغان په چین هیواد کې دي، او تر ټولو ډیر وژل شوي کسان بیا په ایټالیا کې دي. په دریم مقام کې اسپانیا ته ډیر زیان رسیدلی دی. جرمنی، ایران او امریکا یو پر بل پسې دي. د نورو جالبو معلوماتو لپاره زموږ د چینل سبسکرایب لیاده مباسئ. تر بلې ویډیو مو په لوی خدای سپارم.